شعبان المعظم د تاریخی پس منظر مطالعه چې انسان وکا نو هغه ته دا پته لګي چې په شعبان المعظم کې اسلامی دینی ډېرې خبرې رب لا یزال واقع کړي دي. ټولو نه اول د حضور صلی الله علیه وسلم د زړه د ارمان نه یو ارمان وو، خواهش وو، او هغه ارمان او خواهش داو چې د بیت المقدس په طرف باندې نه الہ العالمین زما د پاره د خپل قبله انتخاب وکا. د خپل قبله نبی علیہ الصلوۃ والسلام 14 میاشتې بیت المقدس په طرف باندې صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین سره چې هغه ته زړه قبله ویل کېږي، نن د یهودو د عیسایانو قبله هغه ته نبی علیہ السلام منځ فرمایلی دی. خدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواهش و چې رب لا یزال مال خپل طرف خپل سمت خپل کعبه راکا چې هغه طرف ته آغی پا طرف باندې زاو زما امت الہ العالمین تا ادریگو او دا الہ العالمین عبادت کرو دا آغی پا طرف باندې. دا خواہش دا ارزو ارمان زمونگ او استاس خوب پیغمبر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک چه رب لا یزال قبول کڑای دی پا دغی میاش پا دویم کال دا ہجرت باندے پا دغی شعبان المعظم کی الہ العالمین پورا کا رب لا یزال رسول کریم آقا علیہ السلام تو فرمائل چه اغی تویل کگی تحویل دا قبلے بدلی دل. رب لا یزال رسول کریم آقا علیہ السلام تو فرمائل چه نن نپستا طرف بیت المقدس ندی یا رسول اللہ شکم ارمان خواہش دستاو چه ما دا پارا یو ځالنا قبلے انتخاب یو ځالنا طرف جهت انتخاب اوشی یا رسول اللہ مبارکہ رب لا یزال دا طرف نا دا آگے طرف انتخاب تا دا پارا اوشو نن نپس بتا بیت اللہ شریف پا طرف باندے منز کئی بیت المقدس پا طرف باندے با منز نکئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دغا تحویل دا قبلے دام پوم دغا شعبان المعظم کی الہ العالمین پا دویم کال دے ہجرت باندے کڑا دے.